بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه که تاسو خیال وکړئ په تیر لیکچر کې DHCP سرور په راوټر باندې کنفیګر کړی و. تاسو ته به بره په آی بټن باندې هغه ویډیو میلاو شي. که تاسو نه یې کتلې نو هم وګورئ. په هغه کې د مختلف سټوډنټس کوېسچنز وو چې سر آیا دا پاسبل ده چې یو راوټر باندې مونږه ملټیپل مونږ چې کو سنگل راوټر نن سیناریو داسې ده په سنگل راوټر باندې ملټیپل DHCP سرور ملټیپل DHCP پولز دا کریټ کولای شو. په ساده ژبه کې که فار ایگزامپل موږ سره دوه لین وي او د دوه لین شی وي د دوه لین په داسې طریقې سره وي چې دواړو کې موږ سره ډیفرنٹ نیټورک وي. نو آیا د دواړو ته ډیفرنٹ نیټورک ته ما سره یو لیب کې یو لین دی په دغه کې بل لیب کې یو لین دی. زه غواړم چې دغه ته د بیل نیټورک د کوم نیټورک په دغه کې به زه تاسو ته ولیکم. فار ایگزامپل دلته 192.168.10/24 د دغه نیټورک آی پی میلاو شي او دغه نیټورک چې کومې موږ سره په رائټ سایډ باندې دی دا 192.168.11.0/24 دغه دغه نیټورک آی پی میلاو شي. ډاینامیکلی موږ چې کو غواړو چې دغه سیستم ته د 11 نیټورک آی پی میلاو شي او دغه د 10 نیټورک میلاو شي. نو دا به موږ څنګه کنفیګر کوو. موږ دا لیب کې چې وکړو یو راوټر هم واخستو دوان سویچ واخستل او څه ډیوایسز هم واخستل. د ډیوایسز تاسو زیاتاله هم شو. فار ایگزامپل دلته مو چې وکړلو ما یو لیپټاپ واخستو دلته هم راغلم ما چې وکړو یو لیپټاپ واخستو. مطلب دا چې دا ضروري نه چې دا کې به درې پورټ ټوټل نمبر اف چې کوم موږ سره دا سویچ دی دا 24 پورټ سویچ دی. نو په دغه کې موږ میکسیمم 24 چې کوم آوټ ګوینګ پورټس دي په دغه باندې کنیکټیویټي کړای شو. په یو باندې خو موږ د راوټر سره وکړه بقایا موږ 23 ډیوایس کنیکټ کولای شو. دلته موږ چې وکړو موږ دا نیټورک کریټ کړلو او زه غواړم چې دغه ته ډاینامیکلی آی پی میلاو شي. دغه ته چې میلاو شي دلته ارته لیکم 192.168.10.1 دغه ته میلاو شي. دلته چې کوم دا نیټورک ته دغه چې میلاو شي هر یو سیستم ته ارته لیکم 192.168.10.2 دغه ته میلاو شي. دغه نه علاوه کوم دا تھرډ نمبر سیستم دی دغه ته میلاو شي 192.168.10.3. دغه نه علاوه چې دا کوم لیپټاپ دی دغه لیپټاپ ته موږ سره چې میلاو شي 192.168.10.4 دغه لیپټاپ ته میلاو شي. داسې اوس که زه دلته بره راشم دا سیکنډ نمبر نیټورک لا په دغه کې چې دا کوم لیپټاپ دی فار ایگزامپل دغه 192.168.11.1 دا پیله ای پی مو دغه لیپټاپ له دلته ویر کړله ډاینامیک ورته میلاویږي. زیر ته بیا وخوم 192.168.11.2 دغه سیستم له ویر کړله دغه سیستم ته به دا ای پی میلاویږي. بیا ته زه وخوم چې دا ورته ډاینامیکلی دا میلاویږي که نه میلاویږي. دغه نه علاوه دغه سیستم ته به 192.168.11.3 به دغه نیټورک د آی سیستم ته میلاو شي او دا به 192.168.11.4 به موږ سره چې وشي دغه سیستم ته میلاو شي. اوس دغه به ډیفالت ګیټ وی چې وي دغه سیستم چې کوم دا نیټورک ته دغه ډیفالت ګیټ وی به موږ سره وي 192.168.10.252 دا د ډیفالت ګیټ وی شوله. د کوم یو د زیډ نیټورک نه چې ډیټا وځي او لراسي په دغه پات باندې براسي دا چې کوم موږ سره په رائټ سایډ باندې دا دغه ډیفالت ګیټ وی 192.168.11.252 دا د ډیفالت ګیټ وی شو. دا موږ چې وکړو ځان تم لیبلینګ وکړو اسانتیا لپاره. اوس په زراشم دلته به چې وکم په دغه راوټر باندې به کلیک وکم راوټر کې به سیلای باندې کلیک وکم دلته به زه ولیکم چې نو انټر مکړلو دلته به ولیکم چې انیبل زه په پریویلیج موډ له لاړ شم دلته به ولیکم کنفیګ ټرمینل انټر مکړلو. کنفیګ ټرمینل نه بعد چې کوم د پورټس دي موږ سره ما ته پاته دا F0/0 دی. دلته به زه ګوره که تاسو ته پته نه لګي چې دا کوم پورټ دی زه به په دغه باندې کلیک وکم چې دلته راشم دا F0/0 دی دا F0/1 دی. په دغه سایډ باندې چې کوم دا پورټ دی F0/1 دی. فاست ایترنیټ 0/1 او دا فاست ایترنیټ 0/0 او دا موږ سره پورټ شول. نو دلته به زه اول به چې وکم زه به DHCP کنفیګر کم ما ولیکلو چې آی پی نه بعد مو ولیکلو DHCP نه بعد مو ولیکلو پول او دلته مو ولیکلو لین 1 انټر مکړلو. دغه نه بعد به زه دلته نیټورک ولیکم نیټورک مو ولیکلو 192.168 دلته موږ سره چې 10 او 10 نه بعد به زه چې ولیکم زه به ولیکم چې 0
دا دغه نیټورک شولو دغه سب نیټ ماسک ولیکم 255.255.255.0 انټر مکړلو دغه نه پاس په زه د ډیفالت روټ سیټ کم آی موږ سره چې 192.168.10.252 دا موږ سره ډیفالت روټ شولو انټر مکړلو دا وشولو دغه نه بعد به زه چې وکم په کنټرول سی سره به دغه نه ووځم دلته به WR کمانډ باندې دا چې سم وکړه دا کنفیګریشن به رننګ کنفیګریشن دا به زه رایټ کم دا مو ولیکلو رایټ مکړلو زه به بیا کنفیګ ټرمینل باندې چې وکم راغلم دلته به ولیکم انټرفیس فاست ایترنیټ 0/0 انټر مکړلو دلته به زه ولیکم هغه ډیفالت ګیټ وی آی پی ایډرس 192.168.10.252 ودغه نه پاس 255.255.255 ودغه نه بعد به 0 دا ډیفالت سبنیټ ماسک شولو انټر مکړلو دا آی پی کنفیګر شو دا نه بعد به زه چې کوم زه به ولیکم چې نو شټ ډاون اډمنسټریټیولی به دا چې کوم دا به زه اپ کم اپ مکړو تاسو کتای شو دا اډمنسټریټیولی چې شولو دا پورټ اپ شولو دا نه بعد به زه چې کوم دلته به زه ولیکم چې ډو آی پی DHCP او دلته به ولیکم پول او پول نه بعد به ولیکم 2 انټر مکړلو کنټرول سی دلته به ولیکم کنفیګ ټرمینل دلته به ولیکم آی پی DHCP دلته به ولیکم پول او دا دویم نیټورک چې کوم دی دغه لپاره به جوړ کړم لین 2 انټر مکړلو دغه به زه نیټورک آی ډي ولیکم 192.168.11.0 دغه نه علاوه دا به سب نیټ ماسک ولیکم 255.255.255.0 انټر مکړلو ډیفالت راوټ پی ولیکم 192.168.11.252 دا ډیفالت راوټ شولو دام سیټ شولو کنټرول سی باندې به کیوزم دلته به WR باندې دا کمانډ باندې به دا سیو کم دا نه بعد به زه ولیکم کنفیګ ټرمینل دا نه پاس به ولیکم انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 دلته به ولیکم آی پی ایډرس دا ډیفالت ګیټ وی به سیټ کم 192.168.11.252 او دلته به دغه سب نیټ ماسک ولیکم 255.255 دا نه علاوه اډمنسټریټیولی دا پورټ ډاون دی دا به زه اپ کم نو اډمنسټریټیولی دا پورټ چې شولو دا اپ شولو دلته تاسو کتای شو دا پورټ اپ شولو اوس ما دوا که تاسو خیال وکړو دوا DHCP پول جوړ کړل او غلمه ډیفرنٹ ډیفالت ګیټ وی او ډیفرنٹ نیټورک ور کړلو WR باندې دا ټول کنفیګریشن به زه دا سیو کم په باندې کمې دا ځنه اوس پراشم زه غواړم چې دغه 192.168 که تاسو خیال وکړو ما په کرسر راوستو لیکلی دي چې آی پی ناٹ سیټ زه به دلته راشم په د سیستم باندې به کلیک وکم ډیسکټاپ لا براشم ډیسکټاپ کې آی پی کنفیګریشن لا او DHCP لا براشم DHCP لا چرالم تاسو کتای شو 192.168.10.1 د سیستم ته د آی پی ملاو شو ډاینامیکلی موږ ورنکړه اوس که زه ولا کرسر راوړم تاسو کتای شو آی پی ایډرس 192.168.10.1 د آی پی ورته سیټ شوله د سیستم لا زه د آی پی سیټ کوم زه براشم ډیسکټاپ لا آی پی کنفیګریشن لا DHCP لا دغه کې به شی وشي 192.168.10.2 د سیستم ته کنفیګر شوله دا سه به د سیستم لا راشم ډیسکټاپ لا آی پی کنفیګریشن لا DHCP لا تاسو کتای شو دغه مو 3 آی پی ساين شوله 4 نمبر مونږ لپټاپ لا ورکړی نو لپټاپ کې به ډیسکټاپ لا آی پی کنفیګریشن لا DHCP لا او تاسو کتای شو 192.168.10.4 د سیستم ته ساين شوله دا اوس مونږ ډیفرنٹ نیټورک ول آی پی ورکو دغه مونږ ورکو دا که تاسو خلکو دا پورټ اپ ته خو آی پی نه سیټ دا لا بز ډاینامیکلی آی پی سیټ کم ډیسکټاپ لا آی پی کنفیګریشن لا DHCP لا راغلم تاسو کتای شو 192.168.11.1 که ذکر سر پر راوړم تاسو کتای شو دلته موږ سره آی پی سیټ شوله 192.168.11.1/24 دغه ساين شوله داسې په دغه سیستم باندې کلیک وکم ډیسکټاپ لا راشم آی پی کنفیګریشن لا راشم دا نه علاوه دا که تاسو وکړو دغه سیکنډ نمبر آی پی ساين شوله دغه سیستم لا زراغلم په دغه باندې مکلیک وکړو ډیسکټاپ آی پی کنفیګریشن DHCP دغه ډاینامیک آی پی ساين شوله دا نه علاوه د 4 نمبر کوم سیستم دی د سیستم ته لاغلم آی پی کنفیګریشن DHCP دغه ډاینامیک آی پی چې شوله ساين شوله نو موږ وکړه چې په یو سنگل راوټر باندې دوا ډیفرنٹ لین ته موږ ډیفرنٹ آی پی ایډرس ډاینامیکلی د ډیفرنٹ نیټورک والا اساین کړه په دوه چشي سره DHCP پول سره چې موږ کریټ کړ په د راوټر کې نو دا د هغه کسانو چې کوم ویل چې آیا سر داسې پوسیبل ده چې په یو راوټر باندې موږ دوا DHCP پول جوړ کو او دوا DHCP پول کنفیګر کو او بیا موږ ډاینامیکلی ډیفرنٹ لین ته د ډیفرنٹ نیټورک آی پی ورکو نو امید ده چې تاسو ته به کلیر وي
او که تاسو که څه کوېسچن وي نو تاسو بالکل په کمنټس کې دا کوېسچن کړای شئ. تاسو مونږ فالو کولی شئ په یوټیوب باندې، په ټیک ټاک باندې. تاسو دا ویډیو په یوټیوب او په ټیک ټاک باندې ان شاء الله تاسو ته میلاو شي. جزاک الله خیر.